د لوی او بخون کی خدای جل جلاله په سپیشل نامه پایل کوم. د خپل ځان او د نړۍ سره سوله. ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پلون کې دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: والله يدعو الى دار السلام ويهدي من يشاء الى صراط مستقيم. جباله او الله تاسو ته سلامتیا د کور په لورې بلنه درکوي. او زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده چې سوله او سلامتیا یو انساني لوړ ارزښت دی چې زموږ دین د هغه په ټینګښت باندې ټینګار کړی دی. زموږ دین د سولې او د سلامتیا دین دی. زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سولې نبی راغلی دی، او همدارنګه زموږ یو له بل سره ملاویدل هم په سولې باندې وي. جنت د سولې کور دی، او په جنت کې یو بل ته سلام اچول او د سولې پیغام ورکول شته دی. همدارنګه د ملایکو له لورې هم دوی ته سلامتیا او د سولې پیغام ورکول کیږي. الله جل جلاله په قرآن کریم کې فرمایي: يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين. اي مؤمنان تاسي په هر لخص ډول په اسلام کې نه روزي او د شیطان پیروي مکوي چې هغه تاسې ښکارا دښمن دي. او بیا په بل ځای کې فرمایي: لهم دار السلام عند ربهم. د هغوی لپاره د هغو له رب سره د سلامتیا کور دي. په بل ځای کې فرمایي: وتحیتهم فیها سلام. او همدارنګه په بل ځای کې فرمایي: والملائکه يدخلون علیهم من کل باب سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار. ملائکه بل هرې خوا څخه د هغوی د هرکلي لپاره راشي او هغوی ته به ووایي: پر تاسې سلامتیا ده، ځکه چې تاسې په دنیا کې له صبر څخه کار واخیست. د هغه په برکت نن تاسې د دې وړ ګرځېدلی یاست. نو څخه دی دغه د آخرت کور. دا چې په اسلام کې د سولې ځای ډیر لوړ دی، نو د همدې لپاره زموږ رب خپل ځان ته د السلام نوم غوره کړی دی. لکه چې الله جل جلاله فرمایي: هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. الله غزاد دی چې لاغه پرته کوم هیڅ معبود برحق نشته. هغه پاچا ډیر پاک، له ټولو یوبو څخه سالم، امان ورکوونکی، ساتونکی، په ټولو برلاسه، په زوره د خپل حکم نافذونکی، د لوی سختن او لوی کوونکی دی. الله جل جلاله لاغه شرک څخه پاک دی چې خلک یې کوي. او زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دعاګانو د جملې څخه چې د هر لمانځه څخه وروسته به یې کوله، دغه دعا دا چې ترسره کولی وی: اللهم انت السلام ومنك السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. د اسلام په مبارک دین کې د سولې کلمه بشپړه کلمه ده، او حقیقي مسلمان هغه څوک دی چې د خپل ځان سره زغم ولري. همدارنګه په واقعیت کې د خپل کورنۍ، د خپلو خپلوانو، ګاونډیانو سره په سوله او سلامتیا کې ژوند وکړي، بلکې د ټولو خلکو سره باید سوله او سلامتیا کې ژوند وکړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: کامل مسلمان هغه څوک دی چې نور خلک د هغه د ژبې لاس څخه په امان کې وي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: زما د په الله قسم وي، مسلمان نه دی. او دای درې ځل ویل، ورته ویل شول چې اې د الله رسوله، دا څوک دی؟ هغه فرمایل: هغه چې د هغه ګاونډیان د هغه د زیان څخه په امان کې نه وي. او کله چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه د هغه ښځې پاک له پوښتنه وشوه چې د هغه روژه هم نیسي او لمونځ هم کوي، خو خپلو ګاونډیانو ته زیان رسوي، هغه که په ژبې سره وي او که په نورو سره وي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل:
چې پاغه کې خیر نشته او خیګړه نشته واغه په دوزخ کې او همدارنګا د دوزخ د خوندانو څخه وي. خو بیا هم موږ ټینګار په دې باندې کوو چې دغه سوله تر هغه وخته پورې نه بشپړیږي تر څو چې پاک نیتونه لرو، نفسونه مو پاک نه وي، تر څو ایماني قواعد ورسره وي او همدارنګه انساني ارزښتونه په هغه پورې وتړلې شي چې له دې جملې څخه مهمې په لاندې ډول دي. انسان باید یو مخ ولري، په ښکاره او په پټ داسې نه وي چې دوه مخه وي، په داسې ډول سره چې یو ته یو سو وایي او بل ته بل سو وایي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی په خلکو کې ډیر د شر خاون هغه څوک دی چې هغه دوه مخه وي، چې یو ته راځي یو څه وایي او بل ته ورځي بل څه وایي. همدارنګه دې جملې څخه بل همدا دی چې انسان باید خیر او د ښېګڼې لپاره کار وکړي او دا باید د ټول اړخونو په نظر کې ونیولی شي. د رحم والا وي، همدارنګه مینه او محبت باید ولري، اسانتیا باید ولري، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي کامل مسلمان په تاسو کې تر هغه پورې څوک نشي جوړېدلی تر څو چې د خپل ورور لپاره هغه څه خوښ کړي چې د ځان لپاره یې خوښوي. همدارنګه باید د خیر او د ښېګڼې لپاره یو کلی انسان ځان جوړ کړي تر څو شر پرې له منځه یوسي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي په خلکو کې داسې څوک شته چې هغوی د خیر او د ښېګڼو کلیګانې دي او د شر قلفونه دي، او ځینې کامیاب خلک داسې دي چې د شر کلیګانې دي او د خیر قلفونه دي. نو خوښي او کامیابي دې وي د هغه چا لپاره چې د خیر او د ښېګڼې کلیګانې په خپل لاس کې نیولې دي، او هلاکت دې وي په هغه چا چې د شر کلیګانې په خپل لاس کې نیولې دي. همدارنګه دې جملې څخه بل همدا ده چې انسان باید هڅه وکړي تر څو بل انسان ته زیان ونه رسوي، هغه هم په امن او استقرار کې ژوند وکړي. الله جل جلاله خلق ډول ډول پیدا کړي، لکه چې فرمایي ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. كاستاد رب إرادة واي چه پز مکه که ده طول خلق مؤمنان او حکم منون کی وسی، نو دز مکه طول وسی دون کو با ایمان راود واي. نو آیا تا خلق مجبوره وی چه ایمان راودی؟ هم دارنگا باید دا هم پا نظر که اونی سوچی زینی گرد انسانی ارزختو نشتا چه طول اسمانی عدیانو پا غبان ده اتفاق کرده ده چه باید آغا تا درناوی وکرو تر سو اطمینان، برقراری او نفسی او ټولنیز سوله د ټولو تر منځ رامنځته شي. ټول ثنا او صفت د الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. واقعیت کې حقیقي مسلمان هغه څوک دی چې په نړۍ کې په سولې سره ژوند وکړي، حیوان ته هم زیان ونه رسوي، نباتات ونه سوځوي، بوټي او میوهدار ونې له منځه یو نه سي، بلکې هغه باید نورې بوټي وکري او جوړښت رامنځته کړي، خیر او ښېګڼه خلکو ته ورسوي، نه دا چې چا ته شر ورسوي، جوړښت وکړي، نه دا چې له منځه یوسي، همدارنګه آبادي رامنځته کړي، نه دا چې خرابي راولي، او همدارنګه په ځمکه کې باید فساد رانولي. زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه ډول د سولې لپاره بنسټیز قواعد ایښې دي. هغه د ټولې نړۍ لپاره رحمت و. الله جل جلاله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پاک له فرمایلی دي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اے محمد صلی الله علیه وسلم، مونږ چې ته لیږلی دا په اصل کې د نړیوالو په باب زمونږ رحمت دی. مونږ ټول مخلوقات لپاره ته رحمت لګلې. همدارنګه دا د څخه هم سرګندېږي کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د انصارو یوې باغچې ته داخل شو چې په هغه کې یو اوخ او هر کله چې اوخې ولید چې سترګې راوتلې وي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته راغی او د هغه په سر لاس راکش کړ. نو هغه غلی شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې د دې اوخې خاون څوک دی. یو ځوان د انصارو څخه راغی او وویل چې دا زما دی او د الله رسول. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل ته د الله څخه په دغه حیوان کې چا ته تا ته درکړی دی، نه ویرېږي، ځکه چې هغه شکایت کولو چې تا هغه ته زیان رسوي او خواړه ورته نه ورکوي. نو څومره ښه خبره ده چې انسان باید په سوله کې د خپل ځان سره او خپلو کورنۍ سره او د خپلو ګاونډیانو سره، خپلو ملګرو او ټولنې ټولو افرادو سره په سوله کې ژوند وکړي، بلکې د نړۍ ټولو خلکو سره باید انسان په سوله کې ژوند وکړي. اے الله، مونږ د سولې د خاوندانو څخه وګرځوي او په خپل رحمت سره مونږ جنت ته داخل کړي چې د سولې کور دی.